کم کور کې قرآن لوستل کېږي نو کثر خیره، الله رب العالمین به پکې خیر سیوا کوي، برکت به پکې الله ورکوي، ملائک به ورته حاضرېږي، شیطانان به ترې تښتي، ټینشنونه به پکې ختمېږي. او کم کور کې چې د الله د کتاب درس او تعلیم تعلم نه وي نو ضاق باهله، په دې اهل والاو به الله دا کور تنګ کي، وقل خیره، د دې خیر به الله ختم کی، اختلافونه، حسدونه، بغضونه، ټینشنونه، غربتونه، ټول فتنې به ورته الله ردن کی. او یو لویه فتنه څه ده چې ملائک ته الله وباسي او شیطانان ورته ور داخل کی. دې وجه نه عائشه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث نقل کړي، او دا هم صحیح حدیث ته شیخ ناصر الدین البانی رحم الله صحیح کې راوړی دی. وی دا نفل منځونه کورونو کې کوي، تهجد کول، اشراق کول، سنت کول، د دې خیر دار چې دا په کور کې وکي. او د دې کور نه مقبره مو جوړوي چې نه پکې تلاوت کې، نه پکې منځ کې، نه پکې عبادت کې، لکه څنګه چې يهود او نصاراو د خپل کورونو مقبره جوړې کړې وي. د سلفو طریقه دا و چې ځان له به پر کور کې یو مسجد جوړ کړو د عبادت ځای، ای کې به تلاوت هم کو، هغه کې به نفل کول، پای کې به تهجد هم کول. او رسول الله صلی الله علیه وسلم یو محله والا د مدینه کې امر کړی ول کور کې مساجد جوړ کې هغه پاک ساتي. او بیا فرمایل وان البيت ليتلى فيه القرآن، دا الله نبی فرمایل چې هغه کور چې کې قرآن کریم لوستل کېږي، وای فتيترى لاهل السماء، دغه کور د اسمان ولاو ته داسې پړقېږي لکه څنګه چې د ځمکې ولاو ته د اسمان د ستوري پړقا کوي، چې کم کور کې د الله کتاب وي. او دا یو حرف باندې الله رب العالمین د دې لس نیکۍ مقرر کړي دي، برکتونه ورسره ایښي دي، خیر ورسره ایښی دی. ابي هريره رضی الله عنه وی ان البيت ليتسع على اهله، کم کور کې چې قرآن کریم درسی، تلاوتی، داغه تهجد او عبادتي، دا کور الله رب العالمین پر کور ولو باندې پراخه کی، رزق هم پراخه کی، کپڑے هم پراخه کی، عملونو کې برکت واچي، علمونو کې برکت واچي. وتحضره الملائکه، الله رب العالمین آسمانی ملائک دې تر نازل کی. وتهجره الشیاطین، شیطانان ته الله رب العالمین وشړي، پری دي دې لره دا ته کول لره شیطانان. ويكثر خيره ان يقرا فيه القرآن، او الله رب العالمین ته ډیر خیر خور کی کړي چې د کور کې قرآن لوستل کیږي او د قرآن درس کیږي.